Question number 6 class 10th mathematics the exercise 2.1 के मूंग तदावी statement के चे पर what value आपके the roots of the following equation are real और second part के वही चे पर what value आपके the roots of the following equations are imaginary यो ज़ल्ब मूंग the real the par solution को बल ज़ल्ब बिया मूंग the imaginary the par solution को कज़ equation number 1 जानता उलिकम equation 2 equation 3 نو په equation number 1 2 3 کې دا 1 او 3 یو بل سره مطابقت لري او دغه شانتي پارت نمبر 2 چې دی نو هغه لږونته کې له ډیفرنٹ لګي نو پارت نمبر 3 به تاسو خپل سولف کړئ پارت نمبر 1 او 2 دا به زه سولف کوم موږ سره equation دی 2x square plus 3x plus k equal to 0 by comparing with standard form لیکلو ضرورت نشته دی صرف تاسو را سټیټمنټ هم کاپی دی by comparing with standard form A به موږ سره شي 2 B دی 3 او C په ځای دی K دغه شانتي په پارت نمبر 3 کې موږ سره د A په ځای باندې 1 دی د B په ځای باندې 5 دی او د C په ځای باندې K دی د ریل د پاره که زه سلوشن وکم نو ریل د پاره به ما سره شي ډسکریمیننټ میتھډ او د ایمیجنری د پاره به هم زه یوز کوم ډسکریمیننټ میتھډ که چېرې دا موږ سره روټس ریل وي نو دا ډسکریمیننټ په موږ سره ګریټر دین are equal to 0 وي په دې دواړو کیسز کې موږ سره روټس دا ریل وي فرق پکې دا دی چې که چېرې ګریټر دین 0 وي نو بیا موږ سره ډسکریمیننټ په مدد سره موږ دا ویلی شو چې دا روټس په موږ سره ان ایکول وي او که ایکول ټو 0 وي نو بیا موږ وایو چې دا روټس په خپله کې ایکول وي ایمیجنري دپاره موږ سره یو کیس دی هغه دی لیس دین 0 کیس نمبر 3 چې و په هغې کې موږ سره ډسکریمیننټ چې کله لیس دین 0 به راغی نو موږ به وی روټس ول بي ایمیجنري که زه دې ځای کې سلوشن وکم یعنې بي سکویر ماینس 4 AC ویلیو پاینټ کم بي سکویر ماینس 4 AC په دې کې پوټینګ وکم نو بي په ځای موږ سره دی 3 3 3 ځای 9 بشي ماینس 4 د A په ځای موږ سره دی 2 د C په ځای باندې دی موږ سره K نو 9 minus 8K is greater than or equal to 0 اوس دې ځای کې موږ سره دو پاسیبلیټیز راځي 9 is greater than or equal to 8K دا 8K مې د دې سیمبل نه اخوا ورواړو دواړه سایډه به په 8 باندې ډیوایډ کم نو دې ځای کې موږ سره به د K ویلیو راشي less than K is less than or equal to 9 over 8 یا R تاسو داسې هم لیکلی شي چې K is less than or equal to 9 by 8 د 9 by 8 نه smaller values او 9 by 8 دا موږ سره چې تاسو په دې equation کې فټ کوئ نو دا به موږ سره ریل روټس راکوي اوس د ایمیجنري دپاره به اګین زه ډسکریمیننټ لیس دین 0 کنسیډر کم بي سکویر ماینس 4 AC شوډ بي لیس دین 0 دې ځای کې موږ سره دا و ګریټر دین آر ایکول ټو 0 یا ګریټر دین آر ایکول ټو 0 لیس دین 0 والا کیس دی نو بي سکویر په ځای به موږ سره اګین شي 3 3 ځه 9 ماینس 4 AC نو 4 انټو 2 4 2 ځه 8 بشي د C په ځای به موږ سره K شي is less than 0 یا 9 موږ سره less than 8K بشي یا 9 موږ سره 9 by 8 موږ سره less than شو د K نه مطلب دا دی د خبرې یا داسې هم تاسو لیکلی شئ چې K is greater than 9 by 8 د 9 by 8 نه تاسو چې څومره ګریټر ویلیوز پوټ کوئ نو په هغې باندې به تاسو سره دا ګیون ایکویشن 2x square plus 3x plus k مونږ سره ایمیجنري روټس په راکوي دویم د پارت نمبر 3 دپاره که زه سلوشن کوم نو ټایم هسې ضایع کول دي د تاسو په خپله کولی شئ البته پارت نمبر 2 طرف ته راځو چې دا لږ غونډه کې ډیفرنٹ لګي
دینا خو بس سلوشن به وکړو کمپیرینګ وکړو مونږ سټینډرډ پام سره نو A مونږ سره K دی B په ځای مونږ سره 2 دی C په ځای باندې 1 دی که تاسو خیال کړئ نو دې کې مونږ اکثر سټیپونه سکیپ کوو د دې وجه دا ده چې دا SLO based questions solutions دي یعنی ستاسو لرنینګ کیپیبلیټي مطابق دي تاسو یو ځل په میتھډالوجي باندې پوه شوئ نو بیا تاسو په خپله باندې دغه میتھډالوجي اپلای کوئ کوم سټیپس دي ایکسټرا هغه تینا سکیپ کوئ یا نه سکیپ کوئ ستاسو خپله مرضي خو تاسو بیا د دې سلوشن هغه کولی شئ نو A په ځای مونږ سره دلته کې K دی د B په ځای مونږ سره هغه 2 دی د C په ځای 1 دی نو ډسکریمیننټ که چېرې مونږ سره د ریل دپاره پاینټ کوو نو هغه به مونږ سره B سکویر ماینس 4AC ګریټر دین آر ایکول ټو 0 وي او که چېرې مونږ د امیجنري دپاره خبره کوو نو B سکویر ماینس 4AC به مونږ سره لیس دین 0 وي د B سکویر په ځای باندې مونږ سره به شي 4 minus 4 into A نو A په ځای مونږ سره دی K او C په ځای دی 1 نو 4K به شي greater than equal to 0 implies that 4 is greater than or equal to 4K که دواړه سایډه په 4 باندې ډیوایډ کم نو مونږ سره به د K ویلیو راشي less than or equal to 1 یا 1 is greater than or equal to K یا داسې هم لیکلی شي چې K is less than or equal to 1 اوس که چېرې د امیجنري حوالې سره خبره وکړو نو د دې نه به هم موږ سره 4 minus 4 K less than 0 راشي یا 4 به موږ سره less than وي 4K 4 باندې ډیویژن وشو نو 1 یعنی K is greater than 1 or K is greater than 1 یا 1 is less than K دواړه تاسو لیکلی شئ نو که چېرې K موږ سره 1 وي یا less than 1 وي نو د دې اکویشن kx سکویر پلس 2x پلس 1 روټس به موږ سره ریل وي او که چېرې بالفرض موږ سره د k ویلیو د 1 نه ګریټر وي نو په دې کیس کې به موږ سره د kx سکویر پلس 2x پلس 1 ویلیو هغه امیجنري راځي د روټس دا کوېسچن نمبر 6 امید ده چې تاسو به پرې پوه شوي یئ هېڅ قسمه مشکل پکې له نشته دی که بیا هم څه وي کمنټ سیکشن کې خپل سوال پرېښودی شئ جزاکم الله خیر والسلام علیکم ورحمة الله